ملګرو سلامونه. څنګه کولی شو په خپل موبایل کې کیو آر کوډ جوړ کړو یا بار کوډ جوړ کړو. دې لپاره به تاسې لومړی راشئ پلی سټور ته. پلی سټور ته چې راغلی دلته به تاسې ولیکئ کیو آر کوډ. کیو آر کوډ جنریټر. کیو آر کوډ جنریټر هم چې ووهه دلته به تاسې یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. فرض مثال دا دی، دا به تاسې راواخلئ انسټال به یې کړئ. مونږ آلریډي دلته انسټال کړی دی. راځئ دلته کیو آر کوډ سکینر ته. دا هم چې راواخیست یا دلته کیو آر کوډ جنریټر په نامه موږ سره یو بل دی. زه به د اوپن کوم څنګه کولی شو یو کیو آر کوډ جوړ کړم. هر کله چې دا تاسې اوپن کړم اوس به راشي دلته د مختلفې بڼې یا اشکال دي. غواړئ کریټ بارکوډ جوړ کړئ او که کیو آر کوډ. زه ورته وایم کیو آر کوډ جوړوم. دلته به ټکسټ ولیکئ. څه پکې لیکئ؟ زه ورته وایم لیکمه this is certified that Ahmad has participation in training on management. کریټ پای کوئ او دلته دا تاسې سره کیو آر کوډ جوړ شي. دې نه وروسته به یې سیف کړئ. کلر هم بدلولی شئ ورته او په دې شکل دا نور ټول تاسې کولی شئ تاسې برابر کړئ. مننه.